په هوټل کې مزه نه ولا ده، د ورځې 0 روپۍ 1.5 روپۍ افغانۍ موږ نه مصرف کی، او دا ټوکې مې بندې کړې دي. زمونږ د پاکستان دوست هیواد نه زمونږ اول ترین هیله دا ده چې موږ ته د مریض د تلو دغه سهولت برابر کی. امارت اسلامي نه زمونږ دا ده چې موږ دا مشکل په بنیادي توګه باندې حل کی. سرمایه دارای ما، تاجرای ما، اگه همچی شفاخانه ای را بسازن در داخل خود افغانستان، چی نیاز است که افغانای ما در بدر، خب مثلا از ایجا بره پاکستان یا هندوستان یا کدام کشور دیگه بره؟